السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ ټول ملګرو ته سلامونه ملګرو زین تاسو ورته سو ملګری زیشان خان او ما به درته ویل چې تیارې غل دی تیارې ګڼکپ دی تیارې منافق دی تیارې هغه شیطان دی هغه منافق دی هغه ګڼکپ دی چې د کیمرې مخامخ یو شان نو د کیمرې شاته خپل چان وي خو تاسو نه منلو تاسې به کنځلې کولې نن درته یو ویډیو او یو ثبوت سره ویډیو داسې ویډیو نه پوره ثبوت دا ویډیو تر اخره پورې وګورئ پورا ثبوت نه به دی ویډیو کې ورکړي اول دا ویډیو وګوره چې دا ترور څه وای دا ترور چې څه حقیقت پر الله رب په ورځ د قیامت جواب ورکړي نه به زما د پاره وي نه به د بل د پاره وي د الله د رضا لپاره خبرو کې په چا الزام نه لګو حقیقت خبره کو د جمعه تر روان پر دومره مدرسې تر روانې کړي الله تعالی حجر در کې اج دې کړي د عمره دې کړي دا خو یو درود دی الله رستا دا هر څه درود کې الله رستا را ثواب بل تکي د طاهر خان تر سره د دې پیسو څومره ټیم شو د دې پنځمه میاشت روانه ده څلور میاشتو شي پنځمه روانه ده قسم مې دې ترور لور کو دې مور لمه قسم ورکو چې زما ته سره نه زیاتیا شته نه نو سره دښمنی شته صحیح شو نن هغه چې ما پرون کوم ویډیو ستانو کړه هغه ما اپلوډ کړ نه نه تا تا کالو کو نه نه کړې نن اوس درې بجې به وي درې نیمې بجې به چې خادری درینی میں بجے زمان موری تا تا کالو کو صحیح شو تا تا ہوئی چی زمان سشتا شپک سوا رنگی دی شپک سوا رنگی دی شپک سوا بس لگ سات پاسی بسو کچھ دری سوا رنگی دی لگ سات پاسی بیا دوبا اولی بے شپک سوا بیا بے دری سوا ین آقا پا دی ویڈیو کی ہوئی چی زی غلط چی ہوما نو ترورو زہران دیم چی دا خلق دی خلق کو اسا پر سعودی عرب کی مزدوری کولی غریب د دې جماعتونو نه پیسې والي د غریبانو دې خلکو ته په یاد ساده ځل نه دوا کې جو آزاد کړي بچا ما به چغي والي چې الله خپل غلب په خپل رانی سي یا الله خپل غلب په خپل رانی سي یا ته خانه بچا زم موږ مان خېل ته موږ مان خېل یا بچا راشه دې سی خپل لے ورکه دې شګي والي لے ورکه دې ته پسې ته دوه پیر ته خان پسې بخېل ته تل رور به تا ته سوي کله مری ته کله کلام او مردان ته کله به مردان ته مرغوز وار وته کیسه راغی د مرغوز یو ځل دیر ته دلې کشمیر ملګرو ویډیو به تر اخره پورې ګوره زه به نه ویډیو ګوره تاسو ته ترور خبره ور دي چې پنځم میاشتې د جمعات په پیسو پسې دا ترور دوه پیر یال ته تل پنځم میاشتې دا پیسې نه ور کولې خو چې کله ما پرون دغه ویډیو اپلوډ کړل چې دې به کې خبرې کړې ما سر په موبایل او هغه ما اپلوډ کړ دوه ورته پرون بیا کال کړې نه نه ورته بیا کال کړې ملګرو ما چې کله دغه ترور نه دا بیان واغز د خبرې ترور نه بیان زره روان شو نو په لاره سوچ وکړو چې دا پښتانه په دې تیرخان سم ایمان راوړي دا به زما دا خبرې نه مني نو زه واپس شوم دې ترو لورلم چې ترو تا ته دا کم نمبر نارین کړي ته هغه نمبر لګ مهرباني وکړه ډایل کم او سپیکر پلان کې جزت ریکارډ وکم نو چې کله هغه ترو هغه نمبر ډایل کو او کم خبرې وشي هغه خبرې مستاسو په خپل ووري ما سبا خو د زیارت ورځ ده نو که زه اوس اسې در وکړی کوم لکه تا ته پته ده چې زما درې نیم سو روپۍ کړي یا بله زما لګې ده اوس هم زه کړي ولګوم نو که تاسو اوس زه درشم او وکړی کوم زه خو معذور یم د ګاډي د خطو کوزیدو تکلیف دی راته نو که تاسو درګې ته راشه کتابونو مارکیټ ته او د التاپ په دکان کې راکې نو ټیک نه دی نو زه به درځم نه خزه ټیک ته ټیک ته خزه خدا ماما بچے می دار علی پیسے بچے او نہ نو زخ دقه بم کنه سلور می شوشی تا پر سلور می شو کی زمین خان لم نشور کوله پخپله بدرا وړه به ٹھیک تا بچا ٹھیک تا بچے خدای دې کامیاب کا دسی نو نا چکه زو در لکه زو خود مخ خود غلیو مګنه پخپله خود غلیو مګنه او وی چې کالان ته دله بهریان ته دله مدین ته دله نو سلور میشتو کې لکه دا خو جمعه ته بجه ما خو د تبيج مال پیسې منا کوي سیخ لے ور کوي کرش لے ور کوي شګي ور لے ور کوي بلاک ور لے ور کوي ما خو د سیم ویلو نو خیر دې لکه زما زور او مزه کا لکه تاسو مال نه راوړي دې سلور میشتو دا خبر تا ته کوم I'm not going to do it.
او دا شپک سمستان اپنی نلگی بغلتے کی خطلی بھی بس اس پہ گور ماتا بیگان سعودی نا پہیوا پہ جٹلی بون شوی ہو چی منگا مل شپال سبریال لی گلی دی دا خود ملی شادی کن دا خود ماتا زمیر خان ویلو خود سعودی والا وی چی منگ شپال سبریال لی گلی دی ہو ما دی مہمال بچہ زر تو قرآن خورم آپا کلیمہ برتوی اما دس پہ تبکم چی مال ایو روپای ندرہ کری بس ظالمان دے زما دا واٹس ایپ نمبر ہو زما دا شناخت کارڈ نمبر ہو زما دا کوڈ نمبر شو ولی جما کو نوکری کڑوا نو زام ظالمانو چلے کے بل تیرا لے گیو دبل پلاس مال لے گئے مومن شاہ مومن شاہ ننس او والی غیب 20 روپے کھارا شوی 50 روپے کھارا شوی 10 روپے کھارا شوی و زمانہ غم خپل بی تاریخان تمی چ تاریخان ما بتایر بس الاول اسم نو ویری کچھ زری سعودی والا خلق ڈیرا تنگ کڑما چ خاپیرے دا پیسے نہیں در کڑی دا پیسے در نکڑی ما جی نہیں رکھی نو دس سبکم نن وی دی خالی بان بدر زو پدی توار بدر زو پدی گل بدر زو پدی جمع بدر زو ما نہیں رکھی نو چوس دو مڑے خود نہ شم کولے ہا بچا د دې ویډیو نه بعد بم ډیر خلک پوچې یره زیشان دروغ او یا دا ترور پوې کړو یا دا خلا اله الا الله محمد رسول الله کلمه مې راته تیر کړم چې نه مې سپلین ورته جوړ کړو تاسو تر مخې دار سره ارسه مې درته وګور اوس کوم څوک یقین نه کوي د زمیر خان زمیر صاحب دا خبره تاسو وره چې زمیر خان زمیر صاحب د دې پیسو باره کې سو دا غې نه بعد برسه زه خبرې کوم دغه تر تزویم تایر ماته پینزل لسپیرو نه سیوا ویلي الان کې دا پینزل شپک تیرې خو ماته یاد دي چې دا ماته ویلي چې زمیر بھائی ته د خبرې ترور درې سو ریال دي کسر رنگي رنگي یاد ولې کس د قصې سنم اخلي ریال دي کرنګي دي خو چې تیار لز روپې ته جوړي کی تراشه او دا پیسې والا ما ورته ملګرو خبرې تاسو ورې دي د غقل د دغه ګنکپ اصلیت درته درکاره شو ما درته چی غوایل دي چې قسم په خدای چې دا غل دې د جنید خان حق وړلې د غریب حق وړلې د مسکین حق وړلې د هر چا حق وړلې خو لاړ شي هلته مه کړو کې هلته چړاو کې هلته قسم وخوري زه تاسو نه یو تپوس کوم چې یو سړی پردی حق خوري الله پاک وایي هر څه به هم خو پردی حق نه بغم یو سړی پردی حق خوري هغه ته قسم څه شی دی هغه ته قرآن څه شی دی هغه بیا نه په قرآن سره کوي نه په قسم چې پردی حق وخوري دینا خبر یہ چھے اللہ پاکو چھے ہر سے بخم کو پردے حق نہ بخم نو دا ظالم پردے حق کری چھے دا پتر چھے اللہ نہ را بکی نو دے پہ قسم ہم کری دے پہ قرآن ہم کری خود دم رہ در توائم چھے دا غل دے تا سو دا غفون مانے چھے کل ور سرا دا خابرے تو دا تیر خان سرا خبری کئیم اگر خبری نوٹ کے اگر خبری تا سو آورے دے اگر تا سوئی وی کرازے راش پسی کی نزے در روڑے نشما ولا نہ تین سانا تا چھے کل ویڈیو کے تلیش پسی دا خپل فائدے چھے تو خپل پیدے تے چھتے کے پیسی تے زان لوے بیا خلقو تاوے رازا اور پاسی پینزم میاشتے تا یو کونڈا یو بودے خزا اگا زان پاسی بٹخے لے تا دو پیرو کرولا پینزم میاشتے کے تا دے جماعت پیسی ورنکلے لانت چستا پا شکل چھتایر خانا لانت ستا پا دے شکل چھتایر خانا لانت ستا پا دے سقام مخ چھتایر خانا اے مردارا اے غلا اے گن کپا تا پردی حق خورے پردی حق خورے ظالم کافر ظالم کافر هم د جمعه د خپل مندر پیسې نه خوري تا د جمعه پیسې ظالم پرې نه خو دي چې اوسړې د جمعه پیسې خوري کنه هغه ته زما حق او ستا حق هیڅ نه ښکاري دې ظالم د جمعه پیسو تم زړه ټینګ نه کو دیار له زر روپے چې پنځم میاشت تیر خان سره په جیب کې پرتې دي او تیر خان پیا یا شان کوي دوبه تتلی شي او دغه ته چاینا تتلی شي ملایشیا تتلی شي خو دغه ته نشي ورتلی چې دا حق دې ترور ته په واله کې هغې ته وایي کو راځې راشه پسې وایي زه یې نه شم دروړې وایي دا تیر خانه ته خو وایه چې زه د خلکو نمبر ورکوم نو دا څنګه خلکو نمبر تا ورکړې چې ډونیشن تا ته کېږي دا پیسې تا ته د کوم طرفه بیا راځي ته پردی نمبر نه خلکو نمبر ورکې د مستحق خلکو نمبر ظالمه کو تا ورکوو نن به تا څه دا پیسې پرتې دا یو کیس دی دینه بعد د تزر سعودي کیس کو چې د په سعودي کې څومره ظلم کړي دا هغه ګوټ سره چې هغه ته 42000 روپۍ راټولې شوې دې ظالم هغه ته 3000 روپۍ ورکړې او 39000 روپۍ جب کې چولي چې په دې بزستا کا کوم ته پاکستان تاړو
دی په پاکستان کې مزه کوي او قسم پر لا اله الا الله محمد رسول الله کلمه می درته تیر کړه چې هغه غریب اوس په سعودي عرب کې پروت دی او درې سلو کالو نه چې ووچو هغه ستېږي د ټولو مسافرو ته پته ده چې دا غل دی دا ګڼکټ دی واورئ په دې ویډیو کې څه وایي کوم خلک چې ماله پیسې راکوي وایي دا غټ دلګان دي تا یې ولې نه درکولې وایي دا دلګان یې موږ پسې راوړي وامرې ده مسافرو ستاسو پیسې هم ورکې دا ستاسو په پیسو مزې هم کوي بیا وایي دا دلګان یې موږ له ولې راکوي نو تاسو ورته اوس دلګان یې ویډیو خو په غور وګورئ اې خلکه په دې تور مخې مه تېروځئ اې خلکه په دې لالچي انسان مه تورځئ تا په کیمرې مخامخ یو شان د کیمرې شاته شیطان دی ګرکب دی غل دی حرام خور دی د حرامو په مال باندې دارا لوچو لباس د حرامو دی پیزار د حرامو دی په خېټه کې هر څه د حرامو دی اے لعنتی انسانه په ورځ د قیامت په دې الله رانیسي په ورځ د قیامت ته نه پرېږدي زه درته چغې وامه خلکه دا ګنکب دی په دې اعتبار مه کوئ دا ظالم دی تاسو ماته کنځل کوئ چې زیشان په حق دی قسم په خدای کو زما د سر ذاتی دشمنی یا د په ما ډزې کړي یا په ما کړي خو دده د اصلیت درته ښیم دده د منافقت درته ښیم دده د رزیلتوب درته ښیم دده د اسقام مخ درته ښیم د کیمرې مخې ته چې دا کوم پاک مخ دی دا د ته مخ نه دی دا د حرامیتوب مخ دی دا د شیطانتوب مخ دی خدای او رسول ته وګورئ په دې غل په دې ګنکب په دې منافق چې د سر اعتبار ونه کړي ټولو ملګرو ته ویم ما پسې کنځل مه کوئ زه د حق خبره کوم زه رښتیا خبره کوم او که بیا هم تاسو وایئ چې زه دروغ یم نو چې څه کوئ چې څومره هم کنځل کوئ او که زه په کنځلو دا خبرې نه پرېږدم زه به د ده مخ راښکاره کوم د ده د اصلیت به درښکاره کوم تر قیامته یې نه پرېږدم تر کومې چې زه جمدیم تیری ستا دا مخ په راښکاره کوم انشاءالله او جان خبیب صاحب ته هم ریکویسټ کوم جان خبیب صاحب تا ته سوال کوم تا ته منت کوم د دې غل خلاف راوځه کلایت کې کوم ویډیوګانې کې چې څوک هم دي څومره هم سوشل ورکران دي د دې بېغیرته خلاف راوځه چیلنج کوم دی غل تیری ته چیلنج چیلنج به کوم کل ما کلم چیلنج تیری زما دا دی چې راشه او کینه ما سره مخامخ په لایف په خبرې کوو دا نه چې ویډیو مې وکړو یا د ویډیو نه بغیر پانه کې لایف کو په لایف را سره کې ناستې شو نو هر کله راتلی شي زه ته ښایه زه به درځم یا دلته راشه او یا ته زه ښایه هر ځای ته درځم خو په لایف ویډیو به خبرې کوو چې غل ثابت نه کم تیریه چې څه وی هغه منم غل غل کو چلم کو نه یو غیرتی او غل نه یو ګنکپ نه یو ډاکو نه کنه نو زما دا چیلنج قبول کړه زه ته ښایه درتلل زما کار دی او په لایف ویډیو کې به خبرې کوم داسې خبرې نه په لایف چې ټول خلک یې ویني داسې نه چې ته په کې کټکټیو کې بیا کټینګونه وکړې دا چیلنج در کوم چیلنج کو ته غیرتی او غل او ګنکپ او ډاکو نه په لایف ما سره خبرې وکړه درځم به دواړه به مخامخ کینو او لایف پته د خپل موبایل نه سټارټ او زه به د خپل نه الله به بیا پته لګي چې ته غل یې او کو نه ډېر